لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن أبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فدي بروغرام كي مروخبلو ناظرينو تا اخپلو کتونکو ته د پیغام ټی وی کتونکو ته اول خو هدیه د سلام پېښو. السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. او بل په دې پروګرام کې موږ هغه کم اعمال چې دنیا او د آخرت د کامیابی ضامن دی هغه موضوع باندې موږ خبره کول غواړو. الله رب العالمین دی زموږ د حجاج کرامو حج ور قبول کی، او الله رب العالمین دی و دوی ته دا توفیق ور نصیب کی چې دوی د الله اطاعت وکي، او ټول حج احکام او د حج کم مناسک چې دي هغه د کتاب الله او د سنت رسول صلی الله علیه وسلم مطابق وکي. حج د الله د نعمتو څخه یو عظیم نعمت دی، او د دې نعمت باندې یو خاص خلق په دې نعمت باندې پوهیږي. خو هر مسلمان او هر حجی ته دا پکار دی کم وخت چې دی د کور څخه وځي، کم وخت چې دی د حج بیت الله دا سعادت حاصلوي او په دې نیت باندې دی روانیږي، نو دی دی د حج د احکامو پوښتنه ضرور وکي، او د هغه دپاره دی تیاری وکي. او د انسان اعمال چې دي هغه هغه وخت قابل قبول دي چې په انسان کې دا شرطونه راسي، دغه درې شرطونه. او په دې آیت کریمه کې چې کم ما ستاسو مخکې ولوستی او ستاسو مخکې ما پیش کی چې: یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سدیدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. دا یو ډیر عظیم آیت دی. په دې آیت کې دا به رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثر اوقات کې د خطبو په دوران کې په خطبه مسنونه کې به دا پېښوي چې: یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله، اے مؤمنانو د الله څخه وبیریږي، او د الله د بیرې سره تاسو د خپلو اعمالو اصلاح وکړي. او د اعمالو اصلاح چې ده هغه دا ده: ومن یطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظیما. که چا د خپلو اعمالو په دوران کې د الله او د الله د رسول اطاعت وکړي، نو دا یقینا کامیاب دی. او بل هغه سوره عصر چې دی په قرآن مجید کې یو ډیر مختصر سورت دی، او د معانی د لحاظ څخه ډیر یو لوی عظیم سورت دی. او هغه دا دی چې بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. پدې کې هم الله رب العالمین پدې مختصر صورت کې یو ډیر عظیم قواعد پیش کړی دي د مسلمانانو د هدایت لپاره. امام الشافعي رحمه الله فرمایي: وای که الله رب العالمین د ټول قرآن عظیم څخه صرف دا یو صورت هم راستولی وای، دا به د انسانیت لپاره کافی وای. او په دې کې ډیر عظیم هدایات دي، بهترین هدایات دي. الله رب العالمین فرمایي: والعصر. الله قسم خوري په عصر په زمانه باندې، یا د عصر د مازیګر په وخت باندې، او هغه په څه باندې وای؟ والعصر،
ان الانسان لفي خسر. انسان تمام انسانيت بخساره كده الا الذين امنوا وعملوا الصالحات سوا ده مؤمنان سوا ده كسانو څخه چې دوی ایمان پر الله باندې راوړي او نیک عمل صالح وکي. ایمان پر الله هغه عقیده د توحید ده چې څوک پر الله باندې ایمان لري، د الله پر فرشتو باندې، پر ملائکو باندې به ایمان لري، د الله پر کتابو باندې به ایمان لري، د الله پر رسولانو باندې به ایمان لري، او دارنګ به د ورځې د محشر پر دې باندې ایمان راوړي. او فقدر خیر او شر چې آمنت بالله وملائکته وكتبه ورسله واليوم الاخر ولقدر خيره وشره، دا باندې به ایمان راوړي. دا ایمان چې دی دا د عقیده توحید یو حصه ده، او دا د هر حاجی او د هر مسلمان د پاره ضروری لازمی ده چې د ایمان ارکان، د ایمان شرایط دی وپیژني، او عقیده د توحید وپیژني، او عمل الصالحات، او دویم دا حکم دی چې د به نیک اعمال کړی وي او نیک اعمال وکوي. نیکو اعمالو کې یعنی د ایمان د شرایطو څخه دا دی چې انسان به عمل صالح ورسره لري. او بلکې د اهل سنت والجماعت دا عقیده ده چې تصدیق و اقرار باللسان، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب و عمل بالجوارح. د ایمان د اعمالو د قبولیت دپاره یا د ایمان د شرطو دپاره دا لازمي دی چې دا درې شرطونه به پر ځای کوي، چې هغه اقرار په خوله باندې دی، تصدیق په زړه باندې دی، او عمل په جوارحو باندې دی، عمل په اندامو باندې دی چې عملی طور باندې څوک عمل وکړي. ځکه چې قرآن مجید کې په هر ځای کې چې یا ایها الذین آمنوا وعملوا الصالحات، دا د ایمان سره عمل صالح ضرور ملګری دی. او که څوک دا وایي چې زما عقیده ده زه لمونځ منم او کوم یې نه، او زه حج منم کوم یې نه، یا زه روژه منم او کوم یې نه، یا زه زکات منم او ورکوم یې نه، نو دا خو نه قبلیږي. څنګه به قبلیږي؟ نو دې د قبلېدو سره عمل صالح ورسره دی. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات سوا دا هغه کسانو څخه چې دوی ایمان پر الله راوړی دی، عقیده توحید یې خپله کړې ده، او پر ټولو ایمانیاتو باندې ایمان راوړی دی، او بل عمل صالح. عمل صالح به هغه هر عمل ته ویل کیږي چې هغه پر طریقه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. اعمالو کې دا شرط دی چې هغه به په طریقه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وي، په عاداتو باندې بنوي، پر رواج باندې بنوي، بلکې دی به پر هر عمل چې دی کوي پر هغه باندې به دلیل لري، او دلیل به باندې غواړي. چې کم عمل باندې انسان دلیل پیدا کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث او هغه باندې عمل وکي، نو د الله په نیز باندې دا قابل قبول دی. او بل دا دی چې قران مجید کې الله رب العالمین فرمایي و یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول ولا تبتلوا اعمالکم. ګوره په دې کې اطاعت د الله، اطاعت د رسول، او اعمال صالحه، او د اعمال د بربادېدو دپاره وایي تاسو داسې مه کوئ چې تاسو د الله کلام پرېږدئ، د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث پرېږدئ. هر مسلمان ته دا پکار ده چې دی د الله اطاعت وکړي، او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت وکړي، او په ټولو اعمالو کې خاص کر حاجی صاحبان چې کوم حج ته روان دي، د دې په باره کې دوی تفصیلي معلومات د علمای کرامو څخه واخلي. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وای تاسو د علماو څخه پوښتنه وکړئ په هغه وخت کې چې تاسو ته د یوې مسلې وضاحت نه وي، او هغه تاسو ته معلومه نه وي، نو ستاسو دپاره دا لازمي ضروري ده چې تاسو د علمای کرامو څخه پوښتنه وکړئ. بالبینات والزبر، په هغه کتابو باندې، په دلیل باندې د هغو څخه معلومات واخلئ چې الله رب العالمین د حجاج کرامو حج قبول کړي. او هغه کوم حدیث چې ما ستاسو مخکې پیش کی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کل امتی يدخلون الجنه الا من ابا. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا یو بشارت ورکی، وای زما ټول امتیان به جنت ته روان وي سوا د هغه کسانو څخه چې دوی خپل منه وکي د جنت د تګه څخه. صحابه کرام ورته وای داسې به څوک وي یا رسول الله؟ څوک انکار کوي؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په جواب کې ورته وایي من اطاعني دخل الجنه ومن عصاني فقد ابى. دلته رسول الله صلى الله عليه وسلم د اعمالو د قبلېدو دپاره
او د جنت د داخله دو د پاره دا قاعده شته چې چا زما اطاعت وکي هغه جنت ته داخل سو او چا چې زما اطاعت ونه کی هغه د جنت څخه محروم سو او بلکې د خپل ځان د دې څخه محروم کی. نو هر مسلمان ورور ته دا پکار ده چې د خپل اعمال او اصلاح وکي او هغه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د طریقې مطابق وکي، خپل حج په هغه طریقه ادا کی، خپل منځ په هغه طریقه ادا کی. اسیم د خرچې کړی دی او حج ته روان دی، پیسې مصرف کړی دی، د کور څخه سفر کړی دی، خپل بچانې پریشي دی او مال دولت مصرف کړی دی او تر هغه ځای پورې رسیدلی وي، نو پکار دا دی چې دی ټول اعمال چې دی هغه د الله د رضا د پاره وکي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې وکي او دا د حج احکام کدی په دې طریقه باندې وکي، الله رب العالمین به د حج قبول کړي. لکه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په واضح الفاظو باندې فرمایي، وای خذو عنی مناسککم، وای زما څخه واخلی تاسو طریقه د حج. او دا رقم د لمانځه په باره کې وایي، صلو کما رأیتمونی اصلی، په داسې طریقه باندې تاسو لمونځ وکړئ په کومه طریقه باندې چې تاسو زه لیدلی یم. نو د قیامت په ورځ کې که د انسان د اعمالو د قبلېدو د شرط و او بلکې دا یقیني شرط دی، هغه دا دی چې د انسان عمل به د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې زموږ د پاره آخري نبی راستول سوی دی او زموږ د ټول امت د پاره رحمت للعالمین راستول سوی دی او د ټول امت د پاره دی په رهنما راستول سوی دی او د ټول امت د پاره پیغمبر او رسول راستول سوی دی، نو د دې مقصد د پاره راستول سوی دی چې موږ او تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې د عبادت مکمل کو. په قران مجید کې الله رب العالمین فرمایي، ولکم فی رسول الله اسوه حسنه، لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه، واستاسو د پاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه کې اسوه حسنه ده. که یو څوک صحیح لار غواړي او د الله په دربار کې د قبلېدو لار غواړي، د جنت د داخلېدو لار غواړي، هغه دې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې لمونځ وکړي، په هغه دې عبادت وکړي، په هغه طریقه دې د حج ادا کړي او په هغه طریقه دې خپل معاملات او خپل اخلاقیات دې تیار کړي او برابر کړي. نو یقینا که د مسلمانانو عمل قبلېږي په هغه صورت کې قبلېږي کم شکل باندې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام لیدلې دي یا په کم طریقه باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته حکم کړی دی. په بل آیت کریمه کې راځي، الله رب العالمین فرمایي، قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله يغفر لكم ذنوبكم. نو تاسو وای که تاسو غواړی چې د الله رضا حاصل کړئ او ستاسو اعمال قبول سي، نو تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت وکي. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. اغه تاسو کده الله محبت غواړي، نو الله په هغه وخت کې بس تاسو سره محبت کوي او هغه وخت بس تاسو څخه راضي کیږي چې تاسو د خپل اعمالو د پاره دا کوشش وکي چې هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې وکي. نو يحببكم الله، الله به ستاسو سره محبت وکړي، ويغفر لكم، او ستاسو گناهونه به هم درته معاف کړي. والله غفور رحیم، الله بخښونکی او مهربان دی. په هغه وخت کې چې زموږ اعمال د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې وي، موږ او تاسو په رواج باندې نسو خلاصېدای چې هر څوک د خپل رواج مطابق هغه عملونه وکړي، افعال وکړي، اعمال وکړي، لمنځونه، زکاتونه، روژې، بلکې الله رب العالمین قرآن مجید او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث دا دواړه چې یو وحی جلی بل وحی خفی دی، دا د تمام انسانیت لپاره یو دستور راستولې دی، یو قانون راستولې دی. لکه په دې دنیا کې چې یو کمپنی یو مشینری جوړه کی، نو د هغه سره یو بل بروشر ورسره کی د هغه د هدایاتو لپاره او د هغه د طریقې کار د استعمال د طریقې کار لپاره. نو الله رب العالمین چې انسان پیدا کړی دی، الله رب العالمین د انسان سره یو قانون هم راستولې دی، یو دستور راستولې دی. انسان باید چې په هغه طریقه باندې عمل وکړي په کومه طریقه باندې چې موږ ته الله رب العالمین حکم کړی دی. او که موږ داسې وکړو لکه یو ماشین دی یا یو موټر دی یا یو ګاډی دی یو کار دی، دا که موږ د تیلو پر ځای باندې
مبلین ورواچو د مبلین پر ځای باندې اوبو ورواچو د ابل شي پر ځای باندې ابل شي ورواچو د اوبو پر ځای باندې وړي ورواچو نه دا گاڑی نه چلیږي د دې دا طریقې کار نه دی د په دې ترتیب د پاره جوړ سوی نه ده او دا گاڑی رواني جیم نه منزل مقصود تم نه سره رسیدای او د دې څخه استفاده هم نه سه کولای بلکې گاڑی بم درته خراب وي وخت به دیم ضایع وي او منزل مقصود ته هم نه ورسیږي نو الله رب العالمین چې انسان پیدا کړی دی الله رب العالمین دا کتاب الله او سنت رسول ورسره راستولې دی او د دې د پاره راستولې دی چې انسانان په دې باندې عمل وکي او کومر په دې باندې عمل ونکو خدا نه خواسته موږ او تاسو بل منځونه وکړو روژې زکاتونه حجونه مگر الله به راڅخه قبول نکي قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي هل اتاک حدیث الغاشیه وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية دا آیاتو باندې کې انسان فکر وکي نو دی به هر وخت دا کوشش کوي چې خپل ټول اعمال پر کتاب الله او سنت رسول باندې برابر کی ځکه په دې آیات کې الله رب العالمین زجر ورکوي وهغه کسانو بلکې دا یو خبر دی وای هل اتاک حدیث الغاشیه وجوه يومئذ خاشعة وای دوی کسانو معلومات چې دوی به د قیامت په ورځ باندې د دوی شکلونه به خراب سوي وي او د دوی شکلونه به قابل د لیدو نه وي دوی به بیریدون کی وي داسې د بیرې په حالت کې به وي وجوه یومئذ خاشع عاملة ناصبه او دوی به عملونه کړي وي او ځانونه به ستړي کړي وي وای تسلا نارا حامیه او دا کسان به بیرته بیا و دوزخ ته روان وي د دې وجه څه ده دا خود الله د قران کریم آیاتونه دي په دې کې خو هیڅ مسلمان شک نسی کولای چې ولې به انسان سره د اعمالو و دې حالت ته رسیږي هغه په دې وجه باندې رسیږي چې موږ کد الله کتاب پریښوي د رسول الله سنت مو پریښول او په هغه طریقه باندې مو اعمال صالحات کم اعمال دي لمونځ روژه زکات حج او دا څه اعمال چې نور دي که موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې ونه کړه امکان لري الله دې نه کی چې الله زموږ عملونه را برباد نه کی په بل آیات کریمه کې الله رب العالمین فرمایي سوره حجرات کې دویم نمبر آیات کې یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي و اي مؤمنانو اي هغه کسانو چې ځانو ته مؤمنان وایست ځانو ته مسلمانان وایست لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی خپل اوازونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر اواز باندې مه پورته کوي کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اواز راورسېدی پیغام راورسېدی حدیث مبارک راورسېدی تاسو به فوري تور باندې د مسلمان د علامه ده چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و قول ته دی عاجز وي او هغه فوري تور باندې ومني نوای ولا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض تاسو خپل اوازونه مو پورته کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر اواز باندې هغه اواز پورته کېد څه معنا لري دا په هغه وخت کې هم د دین صحابه کرام اواز بکشته وو د زین دا پورته وو دا قابل د ګناه نه دی دا یو ګناه نه بلل کیږي دا یو جرم نه بلل کیږي بلکې د دې واضح مطلب دا دی چې تاسو ته کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم اواز د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغام د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ارشاد راورسېدی نو مومن مسلمان په هغه وخت کې د ورته تسلیم وي او بیا د بلچا اواز پر هغه نه پورته کوي چې نه پلانی سړی داسې ویلې دي پلانی پلاسپر داسې ویلې دي پلانی سکالر داسې ویلې دي پلانی عالم داسې ویلې دي پلانی ساينسدان داسې ویلې دي دا د هیڅ قول ته به ترجیح نور کول کیږي کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم قول رالی نو که تاسو وای دا کار وکی دا مضموم عمل تاسو وکی او د الله د رسول پر ځای باندې مو د یو بل امتی یا د یو بل چا قول تاسو پر هغه باندې پورته کی او هغه ته مترجم ورکړه وای ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون نو تاسو عملونه به حبتاسي الله دې نه کوي چې زموږ عملونه حبتاسي او دا ډیر حساس عمل دی انسان که حج کوي د حج په احکامو کې دی باید چې کوشش وکړي په کم ځای چې سر نه خلاصيږي سبحان الله دا د سعودي حکومت
الله دی ودی ته اجر عظیم ورکی چې د حرمین شریفین دونی او عظیم خدمت کوي د دې ټولو خدمتو سره چې د صفائی خدمت جلا دی د تعمیر او د توسیع خدمت جلا دی د دې قران مجید د تلاوت لپاره چې دا کم لوډ سپیکر یو دا سیستم دی لګولې دی هغه جلا دی د زمزم د اوبو او د قران مجید لپاره جلا دی د دې سره سره دوی یو بل عظیم خدمت دا کړی دی چې هلته مختلفو ځایو کې ټلیفونونه لګیدلې دي ټلیفون چې مازی راپورته کې فوري طور باندې تا ته علما راځي او په کم زبان باندې چې ته پوښتنه ځینې کوې که په عربي باندې کوې که په انګریزي باندې کوې که په پښتو باندې کوې که په اردو باندې کوې فوري طور د علماو څخه تاسو پوښتنه او سوال کولای سي او د هغو سوال په جواب کې یقینا هغه فوري طور باندې شرعي جوابونه تاسو ته درکوي او هغه یقینا قابل د اعتماد دی ځکه چې الله رب العالمین کعبۃ الله د دوی په مځکه کې جوړه کړې ده الله رب العالمین دا اعزاز و دوی ته ورکړې دی نو چې الله رب العالمین دا اعزاز ورکړې دی دوی د حج په احکامو تر نورو خلکو تر موږ او تاسو نور ډېر ښه پوهیږي ځکه چې یو خو یې عربي زبان دی قرآن او سنت په عربي باندې دی او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په عربي باندې عربي زبان وو او د صحابه کرامو عربي زبان وو نو اوس دین اسلام په عربي باندې دی په دې باندې موږ او تاسو دونی ډیر سر نه خلاصیږي لکه کم چې د دوی په هغه انداز او په هغه طریقه باندې او بل دا دی زموږ خلک چې ولاړ سي خو یو وارې حج کړی وي یا بیا دوه وارې حج کړی وي د هغو ټوله زندگی په دغه مناطق و په دې دا کم مشاعر چې دي د مشاعرو ته نږدې چې و څنګ ته حرم شریف دی بیت الله شریف ده بیا منا ده مزدلفه ده عرفات دی صفا مروه ده او د حج څه احکام دي هغه ټوټل د دوی په علاقه او په منطقه کې دي نو دوی د حج په احکامو باندې ډېر ښه پوهیږي د حجاجو څخه زموږ دا هیله ده چې کوم وخت و دوی ته مشکل پیدا کیږي نو د دې سهولت څخه دوی کار واخلي او د دې علمای کرامو د علم څخه دوی استفاده وکړي او په هغه باندې عمل وکړي د هغه فتوا باندې عمل وکړي الله رب العالمین و دوی ته دا یقینا ډېر لوی عظیم اعزاز ورکړی دی چې د کعبۃ الله او د حرمینو دوی مشرفین دي او د دې ذمهدار دي او الله رب العالمین دا ډېر لوی اعزاز او لوی ذمهداري و دوی ته ورکړی ده او دوی یقینا دا سعودي حکومت او د خادم حرمین شریفین کم خدمات چې دي د حرمین شریفین د پاره دا یو عظیم خدمات دي الله رب العالمین دې موږ او تاسو دا توفیق راکړي چې موږ حج مسنون طریقه باندې مطابق وکړو چې الله یې موږ څخه قبول کړي او یقینا انسان که په صحیح طریقه باندې حج وکړي په مسنون طریقه باندې حج وکړي نو یقینا وایي د حج جزا چې ده وایي سیوا د جنت څخه بلا جزاء بلا أجر أو ثواب ده بارا نستا الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة وهي حج مبرور مقبول حج دي هغا منظور حج دي إش الله قبول كي ده هغا جزاء أو ده هغا أجر سوا ده جنة سخبل سنستا او په بل حدیث شریف کې هم تاسو اوریدلی وي چې د حجاج مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای کله چې دی حج وکي او دی پاغه کې فسق او فجور ونه کی پاغه کې بد ونه کی پاغه کې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقو مخالفت ونه کی نو دی داسې به د حج څخه واپس راځي ک یو من ولدته امه لکه څرنګه چې یو کوچنی معصوم طفل کوچنی چې دی د مور څخه پیدا سي او دی داسې د ګناهو څخه معصوم وي دغه رقم به دی د ګناهانو د ګناهونو څخه معصوم وي الله رب العالمین دی موږ ته دا توفیق راکړي چې موږ په دین اسلام او شریعت محمدی او سنت محمدی باندې مکمل عمل وکړو او دا یو مکمل ضابطه اخلاق دی او دا یو مکمل دین دی الله رب العالمین دغه دین په هغه وخت کې پوره کړی دی په کم وخت کې چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم حیات وو قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي اليوم اکملت لكم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورزیت لكم الاسلام دینا دا نن ورځ دا هم د عرفات په میدان کې الله رب العالمین دا قرآن مجید دغه آیات را نازل کړی دي چې الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و انن ما دا مکمل دین را نازل کی او مکمل می کی و اتممت علیکم نعمتی او دا زما نعمت می پر تاسو باندې مکمل کی دا د الله یو نعمت دی دا دین اسلام او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د انسانانو لپاره رحمت دی او نعمت دی او قران مجید د انسانیت لپاره رحمت او نعمت دی نو د دې شکر ادا کول پکار دی او په دې آیت کریمه کې راځي و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا او ما دغه دین ستاسو لپاره خوش کړی دین دی که څوک غواړي چې د الله رضا طلب کی
نو په دې د الله په خوشکړي کم دین چې الله راستولې دي د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په زبان مبارک باندې راستولې دي او د جبرئیل علیه السلام په توسط باندې راستولې دي نو ټول مسلمانان دغه د کامیابی لار ده د ټولو مسلمانانو دغه د کامیابی لار ده چې انسانان په دې باندې مکمل عمل وکي او الله کا راضی کول غواړي نو د الله په هغه خوشکړی دین باندې د عمل وکي کم چې الله رب العالمین د تمام انسانیت لپاره خوشکړی دی الله رب العالمین دې موږ او تاسو دا توفیق راکړي چې موږ او تاسو دغه د حج عظیم سعادت چې دی هغه په یو ښه اعمالو په ښه اخلاقو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اطاعت کې او لمنځونه هلته ډیر وکړو د یو لمنځ ثواب چې دی هلته د یو لکو لمنځو ثواب دی او دا رقم د حج څونه لوی ثواب دی او دا رقم د عمرې څونه لوی ثواب دی عمره خامخا یو دوه درې عمرې پکې راځي چې د دې ځای څخه مسلمان ځي او حاجی ځي نو هلته رسیږي اول د واره د عمره کوي چې که حج تمتو بیا د هغه څخه احرام خلاصي بیا د حج په ورځ باندې د حج په ورځ کې په اتم باندې یوم ترویه باندې دی بیا احرام تړي او بیا د مینا په خوا روانیږي بیا د هغه څخه پر نهم باندې و عرفات روانیږي او پر د پدې شپه کې د اختر په شپه باندې دوی واپس و مزدلفې ته راځي د مزدلفې څخه بیا د اختر د ورځې په سهار باندې و مینا شریف ته راځي او بیا د هغه څخه بعد انور مناسک د حج مکمل کوي نو الله رب العالمین دی د ټولو حجاجو حج قبول کی الله رب العالمین دی ټولو مسلمانانو ته دا عظیم سعادت ور نصیب کی چې دوی د الله بیت وویني او دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد وویني او بیا په هغه د الله او د الله د رسول په طریقه باندې خپل ټوله زندگی بسر کی اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب انه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد